جیو نیوز وای وسلوال په عملیاتو کې له افغانستان څخه پاکستان ته را اړول شوی بهرنۍ وسلې کروي. پاکستانی رسنۍ جیو نیوز د پنجشنبې په ورځ امریکایي وسلو تصویرونه خپره کړي چې په افغانستان کې له امریکا څخه پاتې شوي دي. راپور کې زیاته شوي چې د پاکستان د حکومت مخالفین هغه وسلې کروي کوم چې له افغانستان څخه پاکستان ته راوړل شوي دي. جیو نیوز د امنیتي سرچینو د معلوماتو په حواله لیکي چې په میستونګ عملیاتو کې د مخالفو وسلوالو څخه بهرنۍ وسلې ترلاسه شوي. په دغو ترلاسه شوو وسلو کې آر پی جی، ایم ایم ای کی، اته او چاودیدونکي توکي شامل وو. په راپور کې ویل شوي چې د عملیاتو په بهیر کې درې وسلوال وژل شوي او درې نور ټپیان شوي دي، او په دې عملیاتو کې د پاکستاني پوځ 12 پاکستاني افسران هم وژل شوي دي. د ژو په سمبازه سیمه کې د عملیاتو پر مهال د وژل شوو وسلوالو څخه هم په زیاته کچه بهرنۍ وسلې ترلاسه شوي. په وسلو کې د پی جی ایم ټوپکونه، لسی بمونه، آر پی جی، ای کی ایم رایفلونه او راکټونه شامل دي. جی نیوز لیکلي چې په خیبر پختونخوا کې هم د عملیات پر مهال له وسلوالو څخه ایم فور، ای ون ای کی، وڅلویښت بروته او چاودیدونکي توکي ترلاسه شوي دي. راپور دیته وی چې په پخین سیمه کې هم د عملیاتو پر مهال له لتو وژل شو وسلوالو څخه بهرنۍ وسلې ترلاسه شوي. جیو نیوز وایي چې د شمالي وزیرستان او ګوادر بندر د عملیاتو پر مهال هم له وسلوالو بهرنۍ وسلې ترلاسه شوي. پاکستاني چارواکو په کراتو افغان طالبان په دې تورن کړي چې پاکستاني طالبانو ته د افغانستان په خاوره کې ځای ورکړی او ملاتړی کوي. بلخوا د افغانستان اسلامي امارت حکومت تلویلی چې اجازه نه ورکوي چې افغان خاوره دې د ترهګرۍ لپاره وکارول شي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت تر اوسه د پاکستاني چارواکو د دې تازه ادعاو په تړاو رسنیو ته څه نه دي ویلي.